باب الخضاب بالحناء پک نکریز سرا مہندی دی سر شکول گیر رنگول ویخت رنگول سر ویخت خواسی بلا مسئلہ دا کنا لسون خبی خزو تا سنات مستخب دا چی ارسات سر سپیل سر لسون سر خبی خوان کئی آغنا علاوہ خبر دی نر سڑی د گیر سر کولی شی او کنشی سر کولی مسئلہ خو علماء دالی کری دا کنا چی دا نکریز لگول سڑی دا پر چی گیر سپین شی سیی دا تغییر بکی روستر شی شیب کی آغا زان تا خبر دا چی سڑی غواری چی نا اتک سپین گیر او سما زکر چی احادیث کی خرزی چی سپین گیری والا نا خدای پاک تا شرم مرزی کنا شرم مرتل مسئل دا چی عذاب والا نورکی کنا دو آگانی خی قبلی گی قبر کی کدیش عذاب والا نشی ملاوان خدل تنوری خبر د سشتا کنه شه د سرواله دیوال کو دی دامنه د شه سپینوالی نه واته بیا سپینه د گیره کنه خو لغونی تغییر د پکې راوستو نه کده تغییر پکې راولی څه پروا نه کوي خو اوس مخ ته خبره ده چې د سرا بهتره ده کبه زیړه بهتره ده بس بهتره خبره ده کنه چې سړای گیره سر کې زیړ رنگ کې دی زیړه گیره ډیر ثواب لري چې زیړ رنگ کې وي بے دینا کامی درجی کی دادا کنا چی سڑای سور رنگ ولور کی سی دا کنا بیا کا دینا کام درجی سی بے سر سر قتم ملاو کی قتم کی دسی یو کنا چی گیری تا یو طرف نگوری دسی تروالا کی بل طرف نگوری سور پشم کی دواشی پکی کنا پشم پشم پکی کی گی دا بے طول نا کام درجی شوی نا دا خانه دا دینا پاس سرا خواه دا دینا پاس بے زیڑا خواه دا زیڑی گیری خلق اس کلی چی بد لگی گم بد پیچر تا لگی اللہ کا دا خدای پاک تعالی دیر کڑی دا خلق رو پسی مڑ شو چھ تو سوبونو کی ولا زیڑوالی ور کو تو تیار بنی زیڑی بیا خپای ولا بلو براون ہیر و تیل شی کنا خڑ شان دی کنا زیڑوال پکی مندر شی دنگریزان وی زنا سی براون ہونی خوز تا ہم دا خبری کول قڑی دا تور سنگ دا اس تور متعلق علماء ډیر زیات اختلاف کړی دی زن علماء چې سید مکروه تنزیه ده بس زن چې نه مکروه تحریمی ده زن سوی خو جمهور حضرات چې تور امانه ده بس هر څنګه وي زن علماء خدا مسله بین کړی چې جهاد حالت کې لکه تور استعمالول شي کنه تور وسما او خزه سړی ځوان یې کنه درې دا ګیره سپینه شي د استعمالول شي خو صحیح خبره ده جمهور منه کړی دي دا شیان چې منه دي مانه ده چې نه دي کول پکار وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري سمع بسلمة وسليمان بن يسار يخبراني عن ابي هريرة رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اليهود والنصارى لا يسبغون صبغ يسبغل صبغ صبغيات تشتل شي مرحبات تلش صبغيات دي تلش كانا شي بچي د مور شان دي بلار شان دي كانا مشابهت سي بغي ريزمبلنس خا په خالی پوم تاسو د هغوی مخالفت وکړئ یهودو نصارا خو د رنګ نه ورکوي که نه تاسو ورکوئ وبه قال حدثنا ابو بکر قال حدثنا عبدالله بن ادریس عن الاجله عن عبدالله بن بریده عن ابي الاسود الدیلی عن ابي ذر رضی الله تعالی عنه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان احسن ما غیرتم به الشیبه چې خشی تاسو وسره سپینوالی بدل کې چې دی الحنا اول کتم بس وسما شو لگ پکی شمل کی دا نکریز شو دی تیلش و به قال حدثنا بکر قال حدثنا یونس بن محمد قال حدثنا سلام بن ابي مطيع نسمان بن موهبه قال دخلت على ام سلمه قال مختويچی ام سلمی بی بی کر ورا غلی و مفخرجت لی شعرا من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخصوبا بالحناء والكتم چې پیغمبر علی السلام علیه اختیار لره او بسلو چې اومی کاتو کانا رنگ ولا ور کړی شیو نو علماء دي کې اختلاف کړی چې پیغمبر سن خضاب لګولی دی او کنه دی لګولی علماء حضرت وای اختلاف ز لفظ را شي کنه ډاری زموږ زنه خلق دی وسی چې مړر شي کې اختلاف یې چرچی شي کې اختلاف کړی دی نو تما ته دوا خې شکور کې د څومره کسان متفق دی کور کې د شپته کسان سره لاګی نه یو ته مو کوچی بولوي چې ما چومړ سده چولې خون نه کې روټي سره نه خپم وړو وړو شیانو کې د سره خلکو کې اختلاف ته چې 15 روپۍ پوړی ده دا خو د دین لوی لوی خبرې دي کې به اختلاف څنګه نه راځي دوه ورونه سره یو شان دي طبیعت نه لري اختلاف کیارې ماته خو تورې کپړې خوند رکھي نه ماته زرغونې خوند رکھي دوی که نه
دنیاوی شیانو کې اختلاف ته وړو وړو نسپریانو اختلاف شته دنیا کې. اوس دلته کې موږ علماو اختلاف یو خلک ډاری کې مړه علماو پرشي کې اختلاف ته ته پس پیږي علماو اختلاف ته پیږي. اوس دلته چې علما حضرات دا ویل دي کنه چې پیغمبر علی صلوات و سلام خزاب نه دی لګولی سیده کنه هغه ده انس ابو له روایت کوي انس ابو له یو روایت دی کنه چې تپوس نیو چې پیغمبر سن خزاب کولو کنه کولو مسلم شریف کې دی دا د امام ملک صاحب مذهب هم دی کنه. زن علما فرمایي چې نه پیغمبر سن خزاب لګولی دی او مسلمه بیبی ول حدیث ته همدا شی ته د ابن عمر سبی حدیث ته چې پیغمبر سن قتل زیړ رنگ لګو گیری لا دا حدیثونه د روسي شکو دومنس کې جمعوالی راولو نو زن علما دې دې تویل به ده شي کوي کنه چې د زن حدیثونه کې رغلی کول زن کې نه رغلی نه کول نبی به داسې وکړو چې اصل کې پیغمبر سم خوشبو ډېر لګول خوشبو خو له خوښ وکنه او پیغمبر سم ویلي ماته درې شیان ډېر خوښ دي یو پکې خوشبو ده ښه کنه خوشبو له ډېره خوښه وه پیغمبر علیه السلام ته نو د خوشبو به ډېره لګول هغه د وجې نه ده خوشبو کې دا اثر دي کنه چې د توروالې ختمي ګیره سړي سره سپینېږي نو داسې شي به د توروالې داسې تت شي تت شي تت شي زړواله پکې راشي کوي که نه داسې ځن خلکو کله کله ګیرې کوي وختې ګوري داسې زړ شي ځوانه لک وي نو داسې ته زړوالې پکې راغله هغه د دغې تیب دې وجې نه وخا کنه. خو صحیح خبره علما فرمایي امام نووي صاحب فرمایي چې مختاره خبره دا ده پیغمبر سم څه نه څه وختو کې لګولې دي نه کریزي خو اکثر اوقاتو کې نه دي لګولې نو ځکه علما یا راویانو حضراتو هغه خبر نقل کړي چې کومه یې کتلې ده فاخبر کلم بما را عادي تیل شي خا کنه صحیح د خپل علم مطابق دا خبره کړي ده. باب الخضاب بالسواد توری نکریزی وغیرہ لگول سے مسئلہ دا. وبه قال حدثنا ابو بکر بن ابي شيبه 3624 نمبر حدیث قال حدثنا اسماعيل بن علي عن ليس عن ابي الزبير عن جابر قال جاء ابي قحافه يوم الفتح الى النبي صلى الله عليه وسلم ابو قحافه صاحب ابو بکر صدیق سے افلاو شکم رضی ما کا پتہ شو پدی رضی دار واستلی شیو وكأن راسه سغام د سر د سیواری غنی سپینو سوغام چش تیل شي تک سپین شي سوی د سر بالکل تک سپین و لکه خلق شي چې مولو چوغونه یاد واورې شان دي سپین و شدید البیاس تیل شي خا کنه. اصل کې سوغام خلق وای شي د یو بوټی دی اډر تک سپین وی خا کنه. نو ابو قحافه صاحب چې کونه د دې د شي ګیره و بس سر و عثمان بن عامر نمیتو د ابوبکر صدیق سی والد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهبوا به الى بعض نسائه خذوا لبوز يعني كم دي زوجي سدي فلتغيره وجنبوه بالسواد شدا دي کې لک تغییر را ولي خود تور نه ساتي نه دغه وجه نه زنه ولا ما فرمي چې تور نه بزن ساتي زکه چې وجنبوه جنب امر سي غد کنه امر وجوب د پر رتلش بیا خو واجب شو لکنه نور معنی خب کیا پیدا کی چې کله قرینه سواریفا موجوده یعنی الوجوب ال الندب والاستحباب وغيرها بدل ته موږ سره د خاص خبره نشته اختلاف په کې ډیر دی. وبه قال حدثنا ابو هريره الصغير في محمد بن فراس وګره ابو هريره لقب دي کنه سيرفيتي محمد بن فراس قال حدثنا عمر بن الخطاب بن زكريا الراسبي قال حدثنا دپا بن دغپل دغپل دلهم درهم دغپل دغپل السدوسی سدوس قبیله نه کنه سیدا انا عبد الحمید بن سیفی انا به عن جده صہیب بن صہیب الخير قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احسن ما اختزوبتم به لهذا السواد چې بهتر شي چې تاسو پکې د غاو کې خزاب ځان لکه د تور رنگ دی هر قبول نساء کوم خزل خوخ وی کنه فیکم واهیب لکم فی صدور ادویکم دخمن لایره پیدا کیږي چې دا
سړی روان دی، دا خپله ځوان دی چې ټوکرۍ مې کې چې یوه ګوري د سپینې ګیري ولا د کمزوره شی دی راځه چې پی ورشه د کمزورې ښکاري کنه. د دې دی وجه نه دا خبره خو پیدا کېږي، خو دا خو بس ډېره سخته خبره شوه که نه، نو را مالات خیشال دپاره خو ته نه شي استعمالولی که نه، او دوکا خو نه شي کولی چې عمر دې تیر شوی دی واده ښځه د چا در کوله نه، بس ګیري بونې د تور واسماله ګوې د رقم عمر کم دی، بس هلته د ښځه وکړه معلومه شو وروسته چې دا خو داسې هسې دي چې اوله نه دې داسې ښځه وا که نه، خو هسې د ګیري رسمي نه شو دا چې تو ستوروالی ورکړې، ته خو دوکا نه کوې که نه، تو خو اوله نه دې ښه پېژني، بس د دلې ځواني ده نه درته کولی شي لکه لباس کې ته تبدیلي راوستلی شي، ځوانه ده لږ وله چې ته ښه لباس کوه، ساده لباس یو مخ اختیار کړی دی، خړ خړ لباس لږې چې ته زرغونې کوه، زرغونې لباس کوه، زرغون شاد نه جوړ شي، د زرغون وله خو ډېرې غایې که نه پکې وی بګې یور سي وی بګې یور بزن نه جوړایې کله کله، خدا خود تی کنا صدا خبر خودی ری کامی پی خی گوز جی خود چی تکی دو خاص تو تدا خبری کئی بڑا گون شی بیا بطور منی دو آکی. باب الخضاب بی سفر دی باب که دا خواهی چی زیڑی نکری استعمال دا خودی را خبر دا اوز دا زیڑوال پا کی چنگی پیدا کی چی کتم پا کی نک استعمال خواب از زیڑوال شو کن، یعنی واسما پا کی نک استعمال واسمیخ پلی کسما کسما دی، او دغه شیان اوس موږ پېژنو نه ځکه چې موږ له ضرورت نشته که نه، او نو سفرې موږ وډاګان شوي یو مخ ته به دا مرحلې ګوري. وبه قال حدثنا بکر بن ابي شيبه قال حدثنا ابو اسامه عن عبيد الله بن عمر عن سعيد بن ابي سعيد ان ابن جريج سال ابن عمر رضي الله عنه قال دا هغه روایت کې ابو اسامه صاحب وایي د عبيد الله بن عمر نه نقل کی کنه سعيد بن ابي سعيد نه، چې ابن جريج صاحب پرې کې ابن عمر صاحب نه تپوس وکړو چې حضرت صاحب رأيتك تصفر لحيتك بالورس چې دا ورس رنگ دي کنه دي سره تیګره رنگای. فقال ابن عمر اما تصفير لحيه اما تصفير لحيتي فين رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصفر لحيته، چې زه د ګیر له زیړ رنگ ورکوم کنه د دیو جن چې پیغمبر اسلام له دغه رنگ ورکو سیدا کنه. دی روایت کې خدا دی ابو داود شریف روایت کې دای شي ګیر له به زعفران پکې ملوال ورس ول سره زعفران کې خسرواله وی کنه، او بل حدیث کې دي چې نه دواړو سره به کول کله کله به چې کول شي کاپړې به سره لګي رنگ کړلې کاپړې شي سره رنگ دار ورس ګل سره کنه به زیړواله پکې موجود ده کاپړې د لګي د بل شان شکل وینځي به سره وځي دا رنگ لکه د ګیره سره د سر چې غاکه میشتي بدون زینه کړې ځکه نه بار بار وینځي جمعې جمعې وینځي سپینېږي اخیا تور شي یا سپینوال را جواد شي نه داسې پخر وګونه هو نه وي کنه د پګړې به داسې کوله کله کله لکه خلک سکی زنه د بنگلاديش ولا خلک پکې د نیل ډیر چي د جوړي چې سپینې جوړي استعمالي نیل ور کې لګ لګ چي کنه شینواله شان دی بندل شي بلو کلر د سعودي اسماني کلر غونې کېږي د سی انډيګو کلر وی کله کله وایلټ کلر نه جوړيږي پتنګړ رنگ نه دای شي د څنګه خبره ده چې د وی دي کنه چې سنه میږي سنه میگی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام یو غره دا حضرات دا خبره کړی دا چې ورس زعفران استعمال دی په څه معنی کې دلی شي ځکه چې ځنه روایت کې د سر جی پیغمبر سره رنگ رګوال نه دی ګیر لکانه لکه مخ کې تیر شو خو د خوشبو اجنه ګیری کې سپینواله راتلو خو ځنه خلک یې کنه چې پیغمبر علیہ الصلات والسلام منه پر میلی چې تزعفر بنه کې نر سره تزعفر منه زعفرانو سره رنگ کول کنه خو کله چې عمار بن یسیر دغه زعفران لګولی کنه پیغمبر سم پر رد نه وکو ابو داود شریف روایت کې شته خدا علما د دې خبرې دا معنی بیني چې ګوره عمار بن یسیر ته که پیغمبر سم څه نه ویلي دا کیدای شي چې دا د نهې نه مخکې خبره وه انا ټایم کې منه نه وه راغلې خو چې منه راغله به پیغمبر سم ځکه منه وفرمیل او د ابن عمر صاحب چې دغه شیان استعمالول ابن عمر صاحب کنه چې کله کله ورس کې به زعفرانه اچوو نه کېدای شي چې ابن عمر صاحب د خپل فعل بری دوام ځکه اختیار کړی و کېدای شي د پیغمبر سم نهی وته نه وي رسېدلی خو بیا لوی محدث وسنګې وته نه وي رسېدلی خو دا کېدلی شي چې پیغمبر علیه الصلات والسلام سره د شی خاص وي زعفران لګول خو ابن عمر صاحب داخل کړی کېدای شي د عام شی د ځکه استعمالول نو مجتهد و کنه مجتهدینو درجې کې خو وګڼه ابن عمر صاحب کېدای شي دغو وجې نه دا خبرې کوي خاص
نمو غنیام خلق د پر بس همدا حکم د چې زیړي غاب استعمال ډیر بخوادي خبرې نه کوي پکې. وبه قال حدثنا بكر قال حدثنا ساكون منصور قال حدثنا محمد بن طلحه عن حميد بن وهب عن ابن طاووس عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم على رجل قد خزب بالحناء سرنا كزيد قولي فقال ما احسن هذا دير خدي ما شاء الله مزيدات ثم مر به هر قد خزب بالحناء والكتم كتم في استعمال كره فقال هذا احسن من هذا اذا سيد شرفك شيء لك زيدوالي طرف تم كتم في استعمال كي ثم مر بها خر قد خزب بالسفر زيدوالي وكي قال هذا احسن من هذا كله قال وكان تاوس يسافر تاوس يبدي وجنا رست بزير رنگ لگاو تاوس رحمت الله عليه مرغيت نشيل تاوس مرغيت عالم تر شيء دي لوت.